کار ته خدمت ته د الله د رضا لپاره کار دي دم پدې باندې دون نوریدلی شي پیر سه پیسې خلی پیر سه یو خپل پیس ته آیا دا کار خو د ثواب د لپاره استعمالی تاسو پدې پیسې لري ماتم تعالی چې دا مسله څه ده بیا د هغه مسله کې د جادو د سحر ونه زبستانه پیچ کمنه شکرانه علما شکرانه زما سره 1500 روپیه شکرانه زما دور په غټه ستبانه د غنیشت سره خلکو نه غډوانډونه کوا تاسو په وجه باندې دلته کې ولر ډیرو خلکو بزنس باندې شوی ډیرو خلکو کاروبار باندې شوی ډاکټران باندې شوی پدې کې په تاسو باندې حمله داسې سم مشکلات څه پکې راغلي چې تاسو پریشان کړي پدې کې چې دا پریک دمه خبر شم هغه تعویز کوي چې را زما د زنانه سره یا د تعلق جوړ کا یا زما د کاروبار د چا خراب په زما د پاره دوه آیا تاسو داسې هم کار کوي د خلکو لپاره تعویزونه کوي کنه الله الرحمن الرحیم شروع په نامه در رفز الجلال چې واخد ته ده قدرمن استاس استاس ملګری علی رحمان نن په سکندری کې موجود ما څنګه چې تاسو ویډیوګانې کتلې دي چې پیر زیات صاحب په سکندری په ثوابه کې پاتې کیږي او د جناتو ټول کې جناتو قدم کوي زیات تر خلک ول راضي نن موجود ما د کاری صاحب سره په دې باندې خبرې موږ آیا د خلک دونه راضي آیا د دې چې کم دم کوي دا کم جنات آیا دا حقیقت ته کنه دا فرض د دې ټول حقیقت پتا سره دا خو زمون سره سي جی قدرمنو تاسو نه د کمرې ترالو د پیر صاحب ځای ترننه وته پیر صاحب لګیا دی دمه شروع کړی څنګه دم نه پارغه شي ان شاء الله پیر صاحب سره خبر کو زمو سره سره قدرمنو څنګه چې تاسو سر کې شاټونو هم قتل او تاسو سره موږ خبره شریکي چې موجود په ثوابه کې او بیا په ثوابه کې د هغه شخصیت خاطر موجود ما چې تاسو په سکرین باندې وینئ پیر زیات صاحب سره موجود دي د دوی سره به خبرې ترې کوم چې آیا د دې د جناتو د دم کوي آیا دا حقیقت دی کنه دا دغه دی د دې په والي صاحب خبر کو اسلام علیکم سلام ډیر مننه ډیر شکریا چې تاسو دلته کې راغلو ټیم ورکو پیر صاحب تاسو هم ډیر زیات مننه ډیر شکریا چې په دوه مسؤلیتو کم ټیم راغلو جزاک الله خوشاله اوسه پیر صاحب د ټول نمخ خو راته دوه وایي چې دې پیل ته څنګه راغلی سو سپیکر څنګه راغی نو بس خبره دا و چې خپل روانه بای جان جادو شو تاسو زما ډیر پروګرام کتلی په کراچي جامع بنوري کې عمل تر روانه چې کم دینو د دې زین روانه جادو شوی او سحر او غی غیر کړو ما داغي حل چا معلوم نکو ډیرو عاملانو لمه مور هپلارو مګر زیدل په سخت ناچارې کې چې کم دینو او زم التبګر زیدما علاج د پاره هیڅ ځما علاج نشو کولې نو بس چې نشو کولې علاج نو بس اخر کې دغه خبر لړزیدو لړزیدو اخر کې مې د علم په خپل باندې زده کوم بس دم د کم وخت نم شروع کو سونه و خوشو چې دم دراغ له دم کوي سونه و خوش د سلورین کله زما د دې چې لو چې کم نن ارس هو شو چې د ارس مز د کړلو پیل مې خپل علاج کو بیا مې په خپل خاندان کې علاج کو د خپل خاندان او د خپل مسله چې مې کلیر شوله بیا به هر وروتم دا پیر تجربه سي مطلب دا جناتو دا کار سخت کار دي دا چې شروع کړي کې مشکلات څه تکلیف ډیر به حدا ډیر به حدا غزتا ته نشم ویل کې یو سړی وی چیرې غنه دا پیر سره غنه دا بس ډور آسان کار نه دا به د جمعات کې د هر مولا کار وي بیا به هر مولا چې کم نه تاله دم کو غټټ خلک بر سرخه کېدو طلب ولا نو لہذا دا چې د دې کورس او بیا د دې په خول دا ډیر به انتهایی ګران کار دي بیا خاص کر جناتو سره تعلق ساتل او دې سره لین دین غستل دا پاک ځنګ دښمنی کتل دي نو ډیر به حدا ډیر ګران کار د ډېر پګران باندې ماته راشي حاصل شوې ده او پیر صاحب داسې خلک چې د لارې ژوندون راځي اندستان داسې د کم کم ځای نه خلک راځي او تاسو دم او د سټیم نه شروع کوي تر سټیم پورې په کم ورځ باندې زمونږ ترتیب داسې رې مونږ د سحر وو بجو کې ټایم وو بجې مونږ کار شروع کوو تر مازیګر تر سلور بجو پورې دلته کې هلک راځي ډېر به حدا سوردار غټ رش دار مونږ ته دور ټایم نه ملوي چې مونږ صرف انټرویو کوو کویټا بلوچستان کراچی افغانستان وزیرستان د هرې پاکستان د هرې ضلع کس دلته کې موجودی او دلته کې راځي د جمعه او هفته د زمونږ چکمنو چټي او ټایم ټیبل تاسو ته ماته بیان کوم
پیر صاحب داسې خلک او پکې راځي چې هغه ډېر ښه خلک او پکې راځي ډېر به پکې بد رویې والا خلک راځي دلته کې خلک راشي څه رویه تاسو سره استعمال نو بس هغې خو داسې استعمالي ګوره چې په چا تېره شوي د هغه نه تپوس کوه سپما باندې تېره شوله نو زما نه تپوس وکړه چې سحر او جادو بد رس څه ته وایي نو ماته پته ولګېده چې دا دې ته وایي او یو سړی باندې چې تېره شوي نه خو ته خود په بد نظر باندې ګورې ولې چې هغه باندې تېره شوې نه ده او چې په چا تېره شي بس وي د هغه نه تپوس کوه نو رویه داسې چلیږي چې مطلب په چا تېره شوي هغه به تا سره ښه اخلاق استعمالوي په ښه انداز به تاله راځي ښه قدر به دې کوي ښه عزت پرې کوي او چې په چا نه تېره شوې نه هغه سفر پرې ګنډو هغه به دا داسې وړوکي شي غونته ګڼي چې یاره به دا ګڼي چې تام کار دې هر څوک یې کولی شي که د هر چا کار وي نو ما پیل وشي د هر چا هر چا به کولی پیر صاحب دا کار خو ډېر زیات سخت دی په دې ستاسو په وجه باندې دلته کې به د ډېرو خلکو بزنس بند شوي د ډېرو خلکو کاروبار به بند شوي ډاکتران به ډېر شوي په دې کې په تاسو باندې حمله داسې څه مشکلات څه پکې راغلي چې تاسو پریشانه کړی په دې کا چې زه دا پرېږدم هیله کولې نه ظالم ته دغه خبره کې مونږ ته پکې دوره خلک غوسه نه قسم دې مونږ سره پکې هر سر سکیږي خو زه شکر دې ساتلو والی یو الله دې نه د انسان ساتلی شي نه د جن ساتلی شي نه د بل ساتلی شي بس ساتلو والی یو الله دې دویمه خبردارا چې تا باندې زه تا باندې دې پلاني کس چې کم نه جادو وکړو دته پتا باندې کم سے کم جادوګر لخی پیسې ورکړې دي او ته بیا دلته کې راځي او تعالی زده کشن ختمو ما یې در لپاره کوم شکرانه مثال خبره کوم ختمو ما هغه منی هغه ویل کته باندې چې ما دا دوره پیسې ورکړې دا د سر بس کېږي ار سړی ګور تعالی کوي دم زه تعالی کوم د جادو د سحر او د بندش او د جناتو ټول نو بس او دا ریته په خپل باندې حالات ګور کیسې کوي پوری صاحب یو خبره کوم ډېر معذرت غواړم چې دا کار زیات تر خلکو نه مې ورې چې دا کار د خدمت دی د الله د رضا لپاره کار دی دم په دې باندې دونه مې اورېدلی چې پوری صاحب پیسې اخلي پوری صاحب یو خپل پیس دی آیا دا کار خو د ثواب لپاره استعمالوي تاسو په دې پیسې لې حقیقت دی نو زه به درته یو خبر وکړم خبره به درته دا وکړم چې ګوره یو دم دی یو علاج دی دریم نمبر یو دم دی یو جنگ دی دریم نمبر یو دم دی یو توړ دی دا درې شزونه به یو طرف ته کو دا یو ببل طرف ته کو کورما په بینر باندې لیکل دي چې یې دم پر نه بلکې جنگ پر ختم ہوتا ہے د دې دا مطلب دی چې دلته د جادو د سحر د بندش د تعویذاتو د غټ غټ شزونو دلته ټول کیږي چې دم نه کیږي هغه وقتی تورکار نه کیږي دلته کې د دې باندې چې ما ته صورت تکلیف ته نغه ما ته پتر یو الله ته پتر چې په دې باندې زمانه سهل زما سهل دی دلته کې نو ترتیب زمونږ د شکرانې بالکل دا خبره شته هغه ډیمانډونه مونږ نه کوو د خلکو نه چیر مال 15000 او مال 20000 هغه شی حرام دی باقی په دم شکرانه حرام دی چې یو سړی علی خود زمونږ دا ټول دی چې ته دم نه وي په دې باندې ما خپل جنات عمل پیزه لګیا کوم غیله چې کوم نه زغه کار کوم تاسو سره خپل کسان دی هغه لړ شي شوشو کی ها ها هغه ما سره خپل جناتی پاغي باندې باقی د معلومات کوم تاله چې دا مسله سده بیا دا غي مسله کې د جادو د سحر ون زبستانه پیچ کوم نه شکرانه علما شکرانه زما سره 1500 روپے شکرانه زما دور په غټه ست باندې د غنیشت چې خلکو نه غډی ماندونه کوا باقی ک ډیر خلک دا ما پس لګیاري کمنټس او کې سکه سکه ادا غلطه خبره ده ولی اغي خو نزلې دلې ما ان ما سره ناس پستی چې راشي چې معلوماتو کې پولیس صاحب یو خبر اټ کوم چې زیات تر خلک دي دم کوي دم دروت کوي لګیا وي کار کوي د ډیر وخت نه لګیا دي زیات تر پکې داسې چې خبر شم غي تعویز کوي چې را زما د زنانه سره یا د تعلق جوړ کا یا زما د کاروبار د چا خراب کا زما د پاره دوه آیا تاسو داسې هم کار کوي د خلکو لپاره تعویزونه کوي کنه نه د خلکو لپاره د غلط قسم تعویزات د حرام دي دا کوي یو سړی کوي نه خو د ایمان ختم ختم دي چې یو سړی کوي تعالی دا کم چور لاله دا غنه زیات ګناګار شو نو دا شی حرام دي چې د کنه کو دویمه خبردار تر مینی محبت ته خبر وکړه چې یو ولک په یو جنې باندې جنې په یو ولک باندې کدا نکاح د دوانو نه شوی دی وی چې زمو نکاح او شیدا جایز ده دا کیږي دا صحیح طریقه ده باقی دا کیږي د تډیر خلک مت غلطه مثلا وی خو غلطه نه ده کیږي خو چې نکاح نه شوی د دوانو او د دوانو رضای نه کیږي باقی دا دلته کې نارینه هم راځي زنانه هم راځي د نارینو دم هم کوي د زنانو د نارینو خپل ورځوي د زنانو د زنانو خپل ورځوي کنه سې حساب سره دم نه نه زمونږ هر ترتیب دی زمونږ داسې ترتیب دی چې کور کې زنانی او بهر سړی اوجره کې مطلب زه 20 دلته سړی وګورم نو 20 زنانه وګورم چې 20 زنانه وګورم بیا 20 سړی بیا 20 زنانه د کشن ترتیب ترتیب سره کله یو نارینه سره زنانه راشي او نارینه هغه خپل پیس تاسو چې کم پیس ته کم دغه هغه جمع کې اثر زنانه راغلی هغه د خپل زنانه هم کوي کنه په یو دغه باندې کار کوي نه د زنانو خو جدا ترتیب دي کنه تاسو موږ چې کور زنانه جدا او دلته کې سړی جدا نه د زنانو جدا مسله ده او د سړو جدا مسله ده
ډیر زیات خلک پکې دي چې تاسو پسې بیٹ کمنټ کوي بدرد وي ډیر قسمه قسم الفاظ استعمالوي شو کې د خلکو ته پوی نشته ناپوی چې کم پوی هیدا سي کار نه کوي چې کم ناپوی یې کار کوي میسج پیغام سو ورکړي دا خلکو ته چې کم تاسو پسې بدرد او بیٹ کمنټ کوي اغه ته زمونږ دا درخواست بس الله دې اغه ته نه کې هدایت کوي او ما تاسو ته مخکې یو خبر وکړله چې خدای دې د جادو د سحر او د بندش دا ورځ زما دشمن تم نه خي په ما باندې تیره شول او ما ته پته ولګېد چې ردی درس دی دا بس هغه چاته پته لګي چې پچا تیر شي باقی که زه تاسو کې نه یو غلط کمنټس کوم نو ما ته پته نشته چې پتا څه تیر شوی دی تر کوم ځای نه دی زه تراله پوه شو او باقی یو به درته وختي د عملانو د خبر وکړله نو زه به درته یو خبر وکړم خدای دې کې چې زما دشمن شو او عامل وو په سچ چلېدو په صحیح طریقې سره زماستا د زماستا د مور خور د مشر کشر عزت کولې شو پوی د شر زده د عزت کولې شم مطلب د عزت زل لوټ کول نه غواړم او زما دشمن هم وو او په سچ چلېدو خدای دې زما د کور مه ته دیره کی او خپل کار دې چلی زه په خوشاله بس نارینه خو چیرې شي پیر صاحب نارینه دم کوي چیړ کوي داخل کا زور ور دي ای سره تاسو لاس زور وغیرہ کوي زنانه باندې دغه شپه شپه ټایم کې تاسو سره غوي هغه خو ترتیب دا سره ډیر عاملان او لکه زنانه دا سره شي وی کاری صاحب دغه زیته لاړو دغه زیته لاړو خوالان کې داغي د پردی سو خیال نه ساتي هغه کې رنگ رنگ ور طالب رنگ رنگ خلق راځي هغه به د پردی ډیر غټ خیال ساتي نو زه اوس تاسو ته اخر کوم یو خبر کوم مخ کوم درته یو خبر کوم چې زمون ترتیب باقاعده ډیر زنانم ګوري چې آیا دې کاری سره موږ تلې دمو له علاج کړل د پکه متره کې را لګړې دی او په درته خپل کمنټس کوي دویما چې هغه باندې کله جنات را حاضر شو خو لړې د جادو د سحر جنات نه هو زور تا ته خپل طاقت ته بداغي ته چیلنج ور کوي به تا درګي دوان به اکسپ کوي دویما خبره هغه له چې کم نه هغه جنات یا مطلب هغه له کاروایی چې کول نه موږ باقاعده لاس ته پرده واچو پرده بیا د هغه لاس نیسو کچری ضرورت راغی بیا د غی لاس الغی مونږ سوچ خپل لاس ته پرده واچو چې پرده نیمه غی له خپل نور زو او ترتیب زمونږ د کنه دی شکر الحمدلله او اخر کې مې د کيو پیغام درې خلکو ته چې تاسو عاملانو لزه نګور د خپل ځان په تاسو په خپل باندې خیال ساتي کناری نه دیو ک زنانه دی د خپل عزت په تاسو په خپل باندې خیال ساتي ګور زنانم دم شو راله بهر او کته تپوس دی سړی له پکار دی تر خپل زنان نه تپوسو کا پیر سپتا له کارو کو کا زای ما قبل دی او قبل دی هغه دی خدای دی کی چې و بزر ګل نه هو تپوس ته کوا چې تاله د کارو کو څنګه کاری او آیا تاسو رد لاس ټچ کړ د اسلام کې لاس ټچ کول شته خزي سره نشته رې ته بدله کار سو کې ته بدله شفا سو ور کې دا څه غپ ته زه دا خبر کوم چې ټول ته زمونږ دا درخواست چې مشر ټول در خپل مین دو خویندو خیال ساتي چې بی ځای عاملان له لاړې نشي غلط عاملان له لاړې نشي تاسو په خپل لاول معلومات کوي چې دا کار څه ترتیب سره دی بیا رست ول خپل زنانه پرې دی چې دم ورلو پولیس صاحب تاسو چې کم کانټاکټ نمبر دی کم تاسو د زیات دی کم ځکه دم کې دار سره ملګری سپین ادا وکیم وایو زمون زیات چې کم کسان راځي نو ثوابه ته چې راځي ثوابه ته چرور سه ګواټي پول کې چې تاسو څنګه کوشش شملو کېم نمخ کې سکندری زول پول کې چې بس چانم تاسو کې زیاد احمد نو بس لار ودر تخید غزي زمون زیره جمعه هفته زما چټي سحر و بجې کار شروع کوم ازګر سلورو بجو پوري او د کانټاکټ نمبر چې کم دینو 0315-1251-800 دویم نمبر 0346-420-2358 مره مهرباني خاکا درمنو د کاری صاحب سره خبره تر وشوي د خلکو د پاره د ویډیو چې کم خلک په کاری صاحب پسې بدرد وی ویټ کمنټس کیا ما قسمه قسم کمنټس کتلی دي قسمه قسم الفاظ ما اوریدلی چې په کاری صاحب پسې کیږي او هغه چاته پته لګي چې کم خلک راشي د کاری صاحب سره کینی د کاری صاحب هغه ارسه وته پته لګي چې آیا د حقیقت چې ما ته په خپل پته نواز چې راتلم ما یې کاری صاحب دغه کوي جنات او دونه خلک راځي لاس تو کول خو ما په خپل ادا کپتي او چې زراغ لم ما غدل تر ولې دل تدې زه حالات مولیدونه ما ته پته لري چې دا حقیقت دی دا واقع دي نو الله دې هم دغه سي خلک همیشه خاصاتي ژوند دي ساتي چې د دې خلکو خدمت کوي او د دې خلکو د پاره دونه استړ کې ډېر استړ کار دي او بډې کړه مشکلات ډېر تکلیف راځي نو الله دې ولا سيټ ورکي کار سي په اخر کې تم بیا ډېر زیات مننه او ډېر شکریا د ټایم لپاره کول یو ځخان مننه قدر منو دا غږ زموږ نه نه خبرونه چې سر تور سي په دې کې داسې کمی زیاتې شي په چا بدرد لګې دي د ټول نډر زیات مازه ترت وړ تروانه خبرونه پر خپل ولې احمد لور کې اجازه وسه نصیحتون.